أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. د دې دیانا آیت نمبر 27 پورې په دوو رکو کې د غزوه احزاب ذکر کیږي چې دا 4 یا 5 هجری کې واقع شوی دا او د غزوه احزاب مطلب دا چې پاغي کې د عربو ډیر قبیله متحد شوی د قریش سره او هغه په مدینه باندې حمله کړې و. چونکه دا غي تعداد ډیر سیوا وو نو مصلحت مسلمانانو په دې کې وګڼو چې موږ به مدینه کې دننه یو بار نوزو او بیا د مشورې په بنا باندې خندق وکدل شو نو دیتا غزوه خندق هم ویل کیږي. نو ډیرو اطرافو نه د خندق په بنا باندې مدینه الله محفوظ کړه. تر یو میاش پورې تقریبا هغه محاصره ساتلې و. ډیر سخت حالات جوړ وو په مسلمانانو. نو دغه دوو رکو کې بیا د الله غیبی مدد راغې او صحاباګان رالې طوفانونه رالل د هغه ساروي پکې کولاو شول منډې والې او تختیدل خیمې لړې خراب شوې هغه د پخلی سیزونه په هغې کې شګې پرېوتې داسې حالات پرې رالل نو هغوی له خپله محاصره ختمول پرېوتل دغسې الله هغوی بوتلل. دا واقعه دلته کې ذکر کولو مقصد دا دی مسلمانانو له الله تنبیه ورکوي. ولې ما درته وویلې چې مخکې دا ما جعل ادعیاءکم ابناءکم په باره کې لفظی قانون خودل تراغه چې تاسو به دی آینده خپل حقیقي زوی نه ګڼئ او تاسو به دی ته د دی د پلار په نسبت باندې وا دی یادوئ. نو خلکو هغه سې کول زید بن محمد ورته وی، لیکن الله دا رسم بالکل د خلکو د ذهنونو نه اوخکل مقصد وو چې دا خلک بالکل د ذهن او د دماغ نه وځي. نو د هغې دا صورت یو جوړ شوی و چې د هغې د الله تدبیر دا و چې د زید ابن حارثه واده وشي او بیا دې د هغه ښځې له طلاق ورکي بیا دې دا ښځه د نبي په نکاح کې راشي. تدبیر دا و چې داسې دې وشي چې دا عملی نمونه شي د خلکو د پاره پیغمبر. خو لیکن په دې کې ظاهري اعتبار سره نبی علیه الصلاۃ والسلام ته داسې لګېدل چې دا خلک به ډېر عجوبه محسوس کوي او دوی به د ما پسې پوره د عرب را پاسئ چې وګوره خپل د زوی ښځې سره نکاح وکړه. نو دغې بیا شیم و عملي داسې وشول لکه تفصیلات را روان دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام بیا د خپل د زید ابن حارثه یعنی دا مو بوله بیټه چې و د ښځې سره نکاح وکړه حضرت زینب سره او دغسې حالات جوړ شیم وو. نو هغې د دې واقعي مقصد څه دی چې اے مومنانو تاسو د دې نبي اتباع وکئ. ولې د ده د وجې نه وګوره دغې سخت حالاتو کې د الله نصرت راغلی و او د منافقانو مه منئ دوی خو ستاسو ملګرتیا پریښې وه په دغې حالاتو کې. نو دلته د واقعي نقل کول د دې مقصد دپاره دي. یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذکروا الله
اذکروا نعمت الله دا درم خطاب دے مومنینو تا یاد کئی دا اللہ نعمت چی پتا سوی کڑیو نعمت اللہ نا مراد نصرت تے اذ جاتکم جنودن کل چرال التاسو تا لخ کری نمغراو لے گلا پدائی باندے ہوا و جنودن او سنور لخ کری چی دوی نولی دلی تاسو نولی دلی اغوی وی فرختی مراد دی وکان اللہ بما تعملون بصیرا واللہ ساسو عملون لرا لدن کے وہ اذ جاؤکم دا حقی وقت سختی بیانی کل چراغلی بو دوی تاسو تا دا پاسنا او دا لاندنا و اذ ذاغت الابصار او کل چی کگیشوی استرگی مانا دا حیبت دا وجنا استرگی اخپل یودیا کی پاتی نشی خودی را خودی ناغی تا اشارہ دا وبلغت القلوب الحناجر ورسید الزړونه مریتا دم یو محاوره د وې د ما زړه ډک شو یا زړه می بالکل مری لراغه نو زړه کله مری لنی راغله خدا الفاظ دی د شدت د بیان د پاره وتظنون بالله الظنون او تاسو ګمانونه کول د الله په بارکه الظنون مختلف ګمانونه د مسلمان ګمان مختلف و او د منافق ګمان د الله په بارکی مختلف و د مؤمنانو ګمان دا و چې دا سختی به تیر شي دا امتحان دی او د الله وعده چې کم د نصرت دا نو هغه به خامخا پوره کیږي او دی کې زموږ امتحان دی د منافقو ګمان دا و چې بس کده نبی برحق وې نو دا سخت حالات به ولې راتلل د سره د الله مدد نشته دی نن بدی بالکل پاتې نشي تظنون بالله الظنون هنالک ابتلی المؤمنون په دغه وخت کې آزماو شول مؤمنان وزلزلوا او اجړه قول شول زلزالا شدیدا سخت جړه قول وإذ یقول المنافقون بیان دی د حال منافقین یاد کا کله چې وی منافقان و هغه چا چې دا غي په زړونو کې مرض شک و دیسوی ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا ند کړي وعده مونږ سره الله او رسول داغه مگر د دوکي واذ قالت طائفه منهم يا اهل يثرب زجر دے او د منافقانو د دو جماعتونو ذکر کئ او یاد کا کله چې وی یو ډلې دوی کې نا چې یا اهل یثرب ای یثرب والو لا مقام لكم نشته د تاسو لا طاقت دی منافقانو مدینی والاو ته دغه شوی دی مدینی زوړ نوم یثرب وو دغه د دې آب او هوا ډیره خراب وا خو چې کله نبی علیہ السلام لړ نو الله دینا منوره کړه برکتی دی کو هغه بیماریانی هغه ته لری کړی نو د نبی علیہ السلام د هجرت نه رستو بیا دی لپاره د یثرب لفظ خاص کر مومنانو نه استعمالو بیا به ورته المدینه المنوره وی ها منافقانو به بیا استعمالو لکه دلته یا اهل یثرب نو یا منافق استعمال کړي دی ولا د یثرب لفظ او یا بیا ناپوه جاهل چې یثرب کې والی سارے نبی تیرے گھر کے سوالی یثرب نہ مدینہ منورہ وا خو منافقانو بوی یا آل یثربا لا مقام لکم نشت دے ستاقت تاسو وی د دې چرته مقابله کولای شي نو فرجعو واپس شي یا خود میدان نہ واپس شي یا د عقیدین او ګرځي ويستاذن فريق منهم النبي اجازه غختلا یو ډلې دای کنا د دې پیغمبر نه او وی چې ان بیوتنا اوراد موږ کورونه خالی دي حالانکه نو کورونه د دې خالی یریدون الا فرارا نی غختل مگر تیختا تختیدل غختل ولو دخلت علیهم من اقطارها زجر او کدغه لخکری داخلی شیوی په دای باندې من اقطارها د اړخونونا د مدینی د اړخونونا کدا لخکری راغلی وی مدینی توي ثم سئل الفتنه بیا غختل شوی وا د دین فتنه معنی د مومن مقابله بیا دینا اغی لخکر و مطالبه کړي وا چې را دی مومنان وهو نو لا آتوها خامخا دی براغلی وو دیتا خو ما تلبثو بها دی بنوی سارشی د دی
فتنی پا قبلولو کی الا یسیرا مگر سلگا یا خو بها ضمیر بقبولیت الفتنی تراجی دے او یا بیا مدینی تراجی دے مانا کدی بیا دا مسلمانانی مدینی نا اختلم وے او دا غی پا مقابلہ کی دا کافر ملگرتیاو کی نو دی با پا مدینہ کی پاتی نشی مگر لگ او دغا سی وشوا بنو قریظه دا غی ملگرتیا کڑی وانو بیا سلگ وقت پس جلا وطن شل وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُهُمْ زجر او خامخا یقیناً دی وعده کڑی وا اللہ سر دین مخ کی هم چلا یولون الادبارا دی بشاگان نگرزی او ود اللہ وعده مسئولا تپوس شوی قلوا آیا لن ينفعكم الفرار زجر دے مانا دا نقض عہد دا وجنا چی او آیا ہی چری با فیدہ نرسی تاسو تا تختی دل کا تاسو تختی دا مرگنا تیخت تاسو دا مرگنا نشی بچ کولے اویل قتل یا دا وجلنا وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا و بدغ وقت کی بتاسو لا فیدی ندر کیگی مگر سلگی کتاسو دا مرگ نو تختیدی دا وجلو نو تختیدی نو سلغن رد با نور جوندی پاتی شئی خو آخر مرگ خو برادی کنا خو آغا سلغن دی فیدی دا پارا ابدی فیدی دان لولی دان تنا محروم ہوئی قل من ذا الذی یعصمکم زجر دے اور رد دے دا شرک فی التصرف سمانا کلا کلا دا تیخت چی دا تیخت سر انسان بچ هم شی کناوی نوی بچ شی خو او آیا چی من ذا الذی سوک دے حقا چی بچ بکی تاسو دا اللہ نا کاغے اغاڑی پتاسو باندی سوءن عذاب کہ اللہ دل عذاب در کول غاڑی نو اللہ عذاب نبم سوک بچ کی او ارادہ بکم رحمہ یا ارادو کی تاسو سراد مہربانی ولا یجدون دیون نمومی لهم ذان دے پارا بیدا اللہ نا ولین سوک بچ کو ان کے نا امدادی قد یعلم اللہ المعوقین زجر دغی موکیلا نبی علیہ السلام دا چندی اپیل کرے ہو ہر چا د خپل خپل وس مطابق چنده پیش کولا منافقانو نه ورکولی او نه څوک د ورکولو ته پرېښودل لکه دا هرې معاشره کې وي نه خپله نیک کار کوي په دغسې نیکي او دا نور هم نه پرېږدي مطلب څوک لږ ورکوي نو وایي د دې څه ضرورت دی دا د کومه غټه توره وکړه کور یې کښېده مذاق ورسره کوي نو اللہ وی دا ہر سا اللہ تا معلوم دی قد یعلم اللہ یقیناً اللہ پوئیگی حغا سوک پی جنی حغا سوک اغا منکون کی تاسو کنا والقائلین لیخوانہم او ویون کی اخبل رونتا جہلم ایلینا دمون خاطراشی ولا یاتون الباس الا قلیلا او دین را دی جنگتا مگر لگ دا دنیا دا مفاد دا پارا را دی صرف اشحتن علیکم حرس کون کی دی پتا سباندی فیدا جال خوف کلج خوف راشی مانا دا قتال خبر راشی یا دا دشمن دا حملے خبر راشی چی اغی نزدیشول نو رأیتهم ینظرون الیکا تبگور دوی چی دی بتا تا گوری تدور آیونهم اوڑی را اوڑی باسترگی دی کالذی دا غچا پشانتی یغشا علیہ من الموتی چی بیوشی پی راشی دا مرگ دا وجنا یعنی دسی بزدل دی بیا فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ نَكَلَ چی خوف ختم شی سَلَقُوكُمْ بِالْإِيمَانِ بَسَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ خِدَاد سَلَقُوكُمْ مانا تکلیف در کئی تاسو تا پتی دو جب سرا سَلَقُو دا مانا دا پتی دا تیدا خبرو باندی را دی تاس باندی یعنی تاسو باندی اخبر خبری اوچتی دا منافقانو یو عادت وی چی دا جب آغی دیر تیزی نو آشحتن علی الخیر حرس کون کی وی پا مال باندے دا تید خبرے چی کلورتا یقین شی چی حملہ نکی گی دشمن روان دے یا لڑ ندی بیا وای چې ودرېږه دا بیا د دروغه پولیس لئی چې وګوره مونږ پرېږده داسې وکړه هغسې وکړه مطلب یې سي چې دا غنیمت کې راته څه شی میلاو شي شحتن علی الخیر
اولئک لم یؤمنوا دغه دی چې ایمان نه دی راوړی نو الله به برباد کړي د دوی عملونه او د دا کار په الله آسان. یحسبون الاحزاب زجر دی ګمان کوي په ډلو باندې چې هغوی نه دي تلي هغوی لاړل مطلب خو دی بیا هم وایي چې نه چېرته کیدی شي خوا او شا کې نه بیا رامنې راشي. وإن یات الاحزاب او که راشي هغه ډلې یودون دا منافقان بغواړي چې لو انهم بادون فی الاعراب کاش چې دی اوسیدونکي وی په بانډو کې او تپوسونه کولې ستاسو د خبرونو باره کې. مانا ځان باندې غوسه کېږي چې مونږ ته چا وی چې مدینې ته اوسېږئ وګوره روزانه پکې خطرې دي که چېرته مدینې نه لرې پاتې کېدی دی خطرونه خو به مونږ بچ وي صرف خبرې به راته راتلې د خبرو او بیا په خبرو باندې تجزیې دپاره دی ډېر تیزي چې یسألون عن انبائکم مونږ ته به صرف ستاسو خبرونه راتله او مونږ به پې خپلې تبصرې کولې په سړک به ناست وو او بس ټوله ورځ به هم دغه خبرې کولې. یسألون عن انبائکم ولو کانوا فیکم او که دی وو په تاسو کې نو الله وایي ما قاتلوا الا قلیلا دی به نو جنګېدلي مګر څه لږوندې ځکه دا د میدان خلک یې نه دی چې الله یې میدان ته وښکي. لقد کان لکم فی رسول الله څلورم خطاب دی مؤمنانو ته اوسه خامخا شته دی تاسو دپاره د الله په رسول کې اسوة حسنه بهترینه نمونه د الله رسول کې یعنی د الله د رسول په حیات او زندگی کې تاسو د پاره بهترینه نمونه شته. مطلب د آیت دا دی چې رسول هم تاسو اسی بشر او بنده وو دم په مدینه او مکه کې خپل ژوند تیر کړی دی تاسو په شانتې یو سړی وو ودونه کړي دي کور کې خوشحالیانې راغلي دي غمونه پې راغلي دي بطور امام د مسجد نبوی امامتی کړی ده د مسجد نبوی د عدالت قاضی پاتې شوی دی ستاسو د فوج جرنیل پاتې شوی دی تاسو سره په غزواتو کې د امیر المجاهدین په طور باندې شریک شوی دی ستاسو فیصلې کړي دي د هر څه چې کوم تاسو د نن خپل زندگی کې مخې ته راځي دغه حالات پیغمبر باندې تیر شي دي نو چې تاله په ژوند کې یو خبره مخې ته راله ته د قوم امام شوې نو د نبی سیرت کې وګوره چې بطور امام پیغمبر سیرت سو ته قاضي جوړ شوې نو بطور قاضي د پیغمبر خدمت د خپل د قوم څنګه لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه کستا په کور کې نن غم راغی نو د پیغمبر کور کې غمونه راغلي وګوره چې پیغمبر په دغه وخت کې څه ویلي څه کړي کستا کور کې خوشحالي راغلی ده نو پیغمبر څو ودونه کړي دي نو ته وګوره چې په واده په وخت کې د پیغمبر تعلیم سو. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه دلته بیا هغه خبرې مونږ هر څه منو لیکن عملی طور باندې اتباع لنیو تیار مونږ مانه مونږ چې ځان ته توحید و سنت والا وو که نه نو ودونو کې بیا زمونږ هر څه هیري. مونږ یو ملګرو نو ما ورته ډېر داسې ترغیب ورکو چې ودونه دې داسې وي او داسې نو آخر کې ما ته وایي چې دا سلامي چې به ما ته نه میلاویږي نو د هغې به څه کېږي دا خو ډېره سلامي جوړېږي که زه دا رواج نه کوم نو زه به د هغه سلامي نه بچم سلامي نه به زه محرومه شم او ډېرې لې پیسې دي نو مطلب زمونږ بیا دې وخت کې دغه سوچي نو اوس الله وایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه لمن اسوه حسنه شته دی د پیغمبر زندگی کې مونږ وایو تاسو هم وایي ټول مسلمانان وایي لیکن اختیاری بعد خوش نصیب خلق ولی ذکر اللہ وی لمن کان یرجو اللہ والیوم الاخرہ وذکر اللہ کثیرا دا نمونه د هغه چا د پاره فیدناک هغه چا د پاره دا چې امید لري د الله او د ورځ وروستۍ او یادوي الله لره کثیرا ډېر
نو دا اسوه حسنه به اختیاری هغه خلق چې یرجو الله والیوم الاخره ورنه منی خوی ټول لیکن د اتباع توفیق با خوش نصیب تکیږي چې یرجو الله والیوم الاخره وذکر الله کثیرا والله یادی ډیر دا الله ډیر یادول مطلب دا دی چې اطاعت معنا د هر موقع مطابق د الله د پیغمبر دعاګانی دي اوراد دي نو د هر موقع موافق هغه ورد کول دي ته وای ذکر کثیر کنه دا نه جو لیلې تسبیح بده غشتي او ګټ کې کینا نه د دنیا کار او نه د او بس ته ناشته وای دا 8000 سال 8000 ظلم دا وظیفه وکړه وایا 16000 ځله وایا دا مطلب و دغه جمعات ترالی دعا وایا او دی دعا وایا کور ته ننوځي دعا وایا بهر وځي دعا وایا بازار ته لړي دا ټول دعاګانې دي دې ته وایي ذکر کثیر نبی علیہ السلام وایي چې چا یو ځل په ما باندې درود ویلې الله په لس رحمتونه نازلوي او ته ناستې چې ما غټې تسبیح اخیستې دي بس کله وکې خوب راشي نو یو څو ګیټې سیوا واړېږي نو د دې به اوس څه کېږي نو تا دې ځان په جهنم ته نیولی دی یو ځل درود ووایه لس رحمتونه در باندې راځي اصل مقصد اطاعت دی نو وذکر الله کثیر دا مطلب دی ولما را المؤمنون الاحزاب دا ذکر کوي حال د مؤمنانو او کله چې وګوري مؤمنان الاحزاب ډلې منافق دا هغه ډلو د حالت په باره کې څه وایي کله چې منافق وایي وګوري ان یات الاحزاب نو یودو لو انهم بعدون کنه دا غي په مقابله کې مؤمن سوي قالو دی وی هذا ما وعدنا الله ورسوله دا خو هغه دی چې وعده کړی و موږ سره الله او دا رسول وصدق الله ورسوله الله او رسول رختیا ویلی وو یعنی دا خو بالکل رختیا ویلی وو وما زادهم الا ایمانا وتسلیما ونسی واقع دی لرا مگر ایمان او منل من المؤمنین رجال دغه مؤمنانو ناس نارینه دي صدقو ما عهد الله چې هغه پورا کړی دا هغه وعده چې الله سره کړی دا فمنهم من قضا نحبه نو بعد هغه دي چې هغه پورا کو خپل حاجت یعنی شهادت ورته ملاو شو ومنهم من ينتظر او بعد هغه دي چې انتظار کی دي چې کله به شهادت ملاويږي وما بدلوا تبديلا او دی هیڅ تبدیلی نه د کړي هیڅ تبدیلی آیت صراحتاً دلیل دے چې پیغمبر صحابو په دین کې اس قسم تبدیلی نه ده کړې ها د چا په باره کې جرادي چې هغه مرتد شول نو هغه صحابي نشو کنه صحابي خو موږ هغې ته وایو چې تر مرګه پورې د ایمان په حالت کې او چې کم د مرګ نه مخکې مرتد نو هغه صحابي نشو نو دې شیګان ډېر هغه کیسې اخیستې دي نو هغه خو موږ صحابه نه ګڼو منگو چې صحابی بطور صحابی ما بدلو تبدیلا دا دا اللہ مہر دے پہ چې ما بدلو تبدیلا لیجزی اللہ الصادقین بصدقهم دے دا پارا چې اللہ رختین لا بدل ورکی دا غید رختیا ویعذب المنافقین و سزا ورکی منافقانو تا کوغاڑی یا بولتوبیت دا بولتوب قبول کی یقینا اللہ دے غفور الرحیم ورد اللہ الذین کفروا بغیظهم او الله واپس کړل کافران بغیظهم سرد غسینا لم ینالو خیرا حاصل نکو حس فیدا وقف الله المؤمنین القتال الله بچ کړل مؤمنان د جنگنا او دی الله قویا عزیزا قوی عزیزا غالبا هغه خلاړل دلته چون کې د مدینه یهودی قبیلو کې نا بنو قریظه دی سره د نبی علیہ السلام معاهده شیوا او د معاهدی یو ځل مخکې دی خلاف ورزي کړي وا او په دې موقع کې برسر عام مخالفت وکړو بنو قریظه او د دې قلاګانې وی ډېری مضبوطی قلعې وی نو دی چې کله دی ته پته ولګی دا چې احزاب هلاړل نو دی خو بالکل د احزاب په وخت کې دی بالکل مخامخ راغلی وو سوچ داو چې دی احزابو نه خوزدانی چې بچ کې دی نو دیوم په خپل غوسه او خپل مسلمانانو باندې دن چې ست کېدل هغه وکړل مدینه کې
خو الله ته خو ته نوره منظوره وه، هغوی لاړل، نو دی ته اوس پته ولګېده چې مونږ سره به څه کېږي. لہذا دی خپل قلاګانو کې ځان بند کو. بند کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دی محاصره وکړه چې راځئ، او آخر کار دی تنگ شول د سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ چې د انصار مخکې نه دی مشر پاتې شوی و، او د دی سره د قبیله بنو قریظه لین دین و مخکې نه د اسلام نه. نو د سعد بن معاذ په فیصله باندې دی راضي شول چې مونږ په باره کې چې د سعد بن معاذ کومه فیصله وي هغه مونږ ته منظوره ده، او د قلا دروازې کول کړي. سعد بن معاذ بیا داسې فیصله وکړه چې بس ختم یې کوي، چې کم دی کې نه د جنګ والا دي قتل یې کوي، ماشومان، زنانه، بوډاګان دا وله اوښ کوي دلته نه. نو خیبر ته وشړلی شول. نو هغې آیتونو ته اشاره کوي، وایي وانزل الذین ظاهروهم، او راکوز کړل الله هغه خلق ظاهروهم چې امداد کړو دوی سره د آلی کتابونه، دی راکوز کړل د کم ځایه من سیاسیهم د خپلو قلاګانو نه د پنځه ورځې محاصرې نه رستو. وقذف فی قلوبهم الرعب، او وایي چې د دوی په زړونو کې رعب. او دا اوس الله حقیقت بیانوي، ځکه وحي هلته رسي چې چېرته دماغ وغیره نه رسي که نه. نو مونږ خو خپل په سترګو داسې لیدل، یا مونږ ته داسې راغلي دي چې د سعد بن معاذ په حق فیصله باندې دی کوږ شول. خو الله وایي حقیقت کې دا و چې قذف فی قلوبهم الرعب فریقا تقتلون، یو ډله تاسو وجله او یو ډله تاسو قیدي جوړوله. واورثکم ارضهم، او وارثان کړی تاسو الله د هغوی د ځمکو، و دیارهم، او د هغوی د کورونو، او د هغوی د مالونو، و ارضن، او د یو بلې ځمکې چې لم تطئوها چې تاسو تر اوسه پورې قدم نو ایښی په هغې. دا اوس کومه ځمکه ده؟ وایي د خیبر ځمکه مراد ده. پیشینګویي پکې وشوه چې دی چېرته روان دي هغه ځای به م الله تاسو له درکوي. یا څوک وایي چې تر قیامته چې کومه علاقه قبضه کیږي هغه ارضن لن تطئوها کې داخله ده، او دی الله په هر څه باندې قدیرا قدرت والا. یا ایها النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها. دا خطاب دی اوس ازواجو ته، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خطاب دی، خود دې خطاب تعلق د ازواجو سره دی. فتوحات شروع شول، د مسلمانانو په کور کې لږ وسعت پیدا شو، غنیمت مالونه راتلل، وسعتونه رالل، مالی وسعت پیدا شو. نو ازواج مطهرات چونکې دم انسانانو دی رالل، او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے د نفقې د اضافی سوال وکړو چې زموږ خرچه د ملک سیوا شي یا رسول الله، گزران ډیر تنگ دی، څه غالمان خادمان راته پکار دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې دا مطالبه د دی بس په هغه وخت کې په بده ولګېده، او دومره نبی علیہ السلام باندې بده ولګېده چې مسجد نبوي سره د بالا خانه وا چې باغی کې پاتې شو، او ایله یې وکړه. دا د ایله واقعه ده چې زبا کور والو ته بالکل نږدې نه ځمه. دا واقعه چې کله مدینه کې مشهوره شوه نو یو کوهرام پکې نه جوړ شو، ځکه ذهنونو کې سوالونه رالل چې د حضرت ابوبکر صدیق لور به اوس پیغمبر پرېږدي، د حضرت عمر لور دا به اوس پرېښودلی شي، او د هغوی په ذهنونو کې هم دغې خبرې رالې. نو دغې حالاتو کې الله پیغمبر باندې دا آیتونه نازل کړل، د تخییر آیتونه چې ته خپل دا ازواج وبله. حضرت عائشه دا، حضرت حفصه دا، او ام سلمه زینب سره لا نکاح نه وشي، دی وبله دا منکوحات. د دې په مخ کې دا خبره کېده چې الله غواړي او کما الله غواړي او که دنیا غواړي. که دنیا غواړي نو راځئ چې د هر څه درکم، او که الله او آخرت غواړي نو بیا به تاسو د دې پیغمبر سره صبر کوئ په هر حال باندې.
نو دا لومبه خبره نبی علیہ السلام حضرت عائشہ ته وکړه ورته وی چې مور خپل سره دې په مشوره وکړه حضرت عائشہ ورته وی چې په دې خبره کې به د مشوره کوم دا الله او رسول غواړم یا ایو النبی و پیغمبر قل ازواجک او یخلو بیبیانو تا ان کنتن تريدن الحیات الدنیا کتا سجون دنیاوی غواړی او داغي زینت نورا شی امتعکن مذی بدرکم تاسو تا خو لیکن و سرحکن سراحا جمیلا رخصت بکم تاسو په خیسته رخصتولو سرا او کتاسو الله او رسول غواړی اخرت غواړی نو فإن الله یقینا الله تیار کړی دی تاسو کې نه احسان کوونکو لا اجرا عظیما یا نساء النبی من یات منکن بفاحشة مبینہ اے د پیغمبر خذو دا بل خطاب اول خطاب دے ازواج توسا اے د پیغمبر خودو چاچی اکو تاسو کنا بفاحشت مبینہ صفا بدکاری نو یضاعف لها العذاب ضعفین دگنا باور کیگی دتا عذاب دگنا او ددا پا اللہ باندے اسا یسیرن آسان ددی خطاب بیا دا مطلب نه دی علیاذ بالله هر عقل من پوئیگی چې کنی دا پیغمبر په ازواجو کې چرتا فاحشه وا دا مطلب هو نه دی بلکې دی خطاب سره الله ازواجو ته دا احساس ورکول غواړي چې تاسو د عام خلکو عام زنانو په شانتی نه ای تاسو د پیغمبر حرم کې ای تاسو معمولی غلطی اغم ډیره غټه غلطی ده خپل احساس د مقام احساس ورته ورکي لکه دسی الفاظ ویلی لہذا د دل ته د فاحشه مبینه کې د تعویلات او د ما په خیال کې ضرورت نشته چې موږ وو چې فاحشه نه مراد د خاوند نافرمانی ده نه قرآن اوس پورې فاحشه مبینه ورسره ویلی نو دغه فاحشه مبینه بیا یې توای موږ وو چې د دې دا خو مطلب یړو نشي کېده چې ازواجو کې چرته صد فاحشه اندیشه وا دا خود دې خطاب سره احساس دلاول دی ورتا ومن یقنط منکن لله ورسوله او چا چې تابعداري وکړه تاسو کې نه د الله او د رسول او عمل وکړو نیک نو موږ باور کو غیتا اجر دا غي مرتين دغنا او تیار کړي موږ غي د پارا رزقن کریما رزق عزتمن یا نساء النبی اے زنانو د پیغمبر دا دی خطاب کی آغا اول خبر ورته بالکل صفا کئی وَإِلَسْتُنَّ كَأَحَدٍ مِّنَ النِّسَاءِ تاسو نئی عام و خزو کنا اس یو خز پشانتی تاسو بگوره تاسو ډیر نازک مقام ماندی گئی ستاسو زندگی د نو امت د نور خودو د پارا نمونه ده لیکن رسول الله ویلی لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه نو در رسول الله ژوند د امت نارینو د پاره خو اسوه حسنه وو لیکن د زنانو چې کم مخصوص مسائل دی پاغیل کې خود پیغمبر ژوند غیلا اسوه حسنه نشي کېده دا غي د پاره اسوه حسنه د نبی د کور والو ژوند وو نو زکه دلته د دې ژوند ذکر کو چې تاسو ګوره د دې عام زنانو په شان د ځان مګنئ تاسو معیار او نمونه یې لستن کا احد من النساء ان اتقیتن کتاسو تقوا اختیار کئ ہاں اس آداب ورته ذکر کئ فلا تخضعن بالقول نو نرمی مکوئی په وینا کې فیطمع الذی فی قلبه ورنه تم بو کی هغه سړی چې داغه پسړه کې مرض بیماری دا د دې دو مطلب عقیده شي یو خدا چې حالات د حضرت زید د نکاح باره کې ما درته ویلې چې منافقانو ډېره غټه پروپیګنډه کړې وه نو الله د پیغمبر کور والو ته وایي چې تاسو ته که څوک ووایي که نه چې وګوره تاسو وایي نو د زینب سره د نکاح څه ضرورت و دا کیدی شي چې تاسو نه شروعات وکړي منافقان نو تاسو بس نرمه خبره نه کوئ چې دا هغوی تمه پیدا شي چې د پیغمبر په کور کې هم دله اورو لګو نه تاسو قلنا قولا معروفا صفا خبرو کوي چې هغه پیغمبر دې څه چې کوي د هغه مرضي داسې خبره به کوئ یا بل مطلب دا دی چې چونکې دا سورة الاحزاب
دی کی د پردی احکاماتو دین مخ کی معاشره د سوا چې اختلاط من نه و دسه یعنی د بل چا کور ته بلاړل د نانو سپرده وغیرہ نه و دی وخت نه اوس د پردی احکامات را دي لکه مخ ورته وای چې کتاسو نسوک تپوس کوي نو تپوس به کوي د پردې نه شاته نو داغي متعلق وای چې کله تاسو د پردې نه شانه تاسو نسوک تپوس کوي کنه وصلون من ورای حجاب نو نرم خبره بعد اغه سره نه کوي کده چا پزړه کی بیماری چې تمه پیدا شي نه لوګون دی بعد ناری نو سره د आवाज په وخت کې اغه نسوانی आवाज کې بعد لیک تبدیلی راولي دا آداب دی اوس فلا تخضعن بالقول وقلنا قولا معروفا وینا کوي وینا د شریعت موافق وقرن فی بیوتکن او اوسی گئی تاسو بخپلو کورونو کې مطلب دا دی دا د هغه معاشري د پاره ذکر کیږي چې په هغه معاشره کې عام نارینه زنانا ګډ وډ بګرځیدل نو هغه معاشره کې الله زنانه او توي چې تاسو اصل مقام کور دی کور کې د مور او د خور او د لور په حیثیت باندې او د خدي په حیثیت باندې تاسو چې د کور کم خدمتونه تاسو حواله دي نو هغه ادا کړئ دا تاسو اصل ژوند دی دا مطلب نه دی کني د کور نه وتل دی د پاره حرام دی بالکل د کور به اوزینا لکه پښتو کې وایي چې خدای یا د کور دا یا د ګور دا وایي دا بالکل غلط تصور دی نقرن فی بیوتکن اصل زیاستا دا دے لیکن عند ضرورت بہر وتے شي او چې بہر اوزی نو بیا بوایلا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولى مخکار کوي تاسو سنگار د مخکینی جاهلیت د زوړ جاهلیت په شانتی سنگار مخکار کوي چې پاغه وخت کې با خزی وتی نه داغی په سر با دوپټه نوا په ګیروان باندې به پړونه او صادر به نو دغه حالت کې وتل مطلب سی یعنی چې د خودو نیت دای چې دا نارینه د مونږ ته متوجی شي د دې ته وایي د جاهلیت اولا تبرج د اسلام نه مخکې دغه وو او په دغه وخت کې دا حال دی اوس دا جاهلیت جدیده چې دې ته وایي خپل کلچر دی ویل دی دې ته دی په دې باندې فخر کوي چې کور کې به دغه سي حالت کې وي چې تب ورته کته نشي او چې د کور بارو دي نو ارسي هغه وخت کې یاد شي هغه وخت کې یادېږي ځکه خو نبی علیہ السلام وایي چې دا بدکاره ده چې خوشبوئی لګول او د کور وزي مطلب دا که د دې نیت کې دی او که نه دی خدا عمل داسې دی چې خلک ځان ته مایله کوي نو قرآن ګوره دې ته جاهلیت وایي جاهلیت دا معاشره د جاهلیت دا چې په کم کې ښځه داسې انداز سره وځي او دغه مطلب وي چې خلک د مونږ ته متوجه شي دا نن اوچته سطح باندې خو ټول دغه حال دی هر ښځه چې د کوره وځي دا اوچت سطح باندې چې کم ارباب اقتدار خلک دی د دې د زنانو خو حالي دا دی دا چې وځي نو یو ګنټه به سوچ کوي چې کم کپړې به رامنې ښې لګي کم داسې حیات اختیار کو چې خلک د مونږ ته متوجه شي او بیا پې تبصرې کېږي چې وګوره د ټولو خلکو فلانی ته کتل او مونږ ته به چا نه کتل او دی باندې دی فخر کوي او مونږ او تاسو چې کم زنانې باپرده ودي په هغې پورې خنداګانې کوي مونږ و تاسو خنداګانې د خپل ځای کې خو الله تاسو ته جاهلان ویلي دي لا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى دا تبرج د جاهلیت اولا ده واقمنا الصلاة او کدی کې زنانه داوي چې کړي کې دې چې دا همون د پاره جیل ده کورا نو بعضی سيزونه د شي کړه چې هغه ډیر قیمتي وي یا نازک وي دا حبس دا غي د پاره د ازادینا بهتر وي دا انس سیب ته خو علم دی کنه توتیان نی دا اوس دی وخت کې دي عام د مونږ په دې فضا کې نشته کنه او قیمتي دي
نو کو دی پنجرې نه ته بهر کې چې اوهو دی خو غریب چې کله نه ما راوړی دی نه دی په دې پنجره کې دی نو کارغه صاحب ورته بالکل په سر باندې ولاړي تا بلا پریښې نی چې کارغه به اوچت کړی نو د هغوی دپاره د ازادي نه هغه پنجره بهتره ده نو دغه الله م وایي چې دا زنانه ډېره قیمتي ده بهر ډېر غټ کارغان او مارغان ناست دي د دې دپاره د بار او د بازار نه قیمتي شی او بهتر شی چې د دې عزت پکې او ناموس پکې محفوظ وي هغه کور دی کوره دا ته بطور جیل نه دی بطور اعزاز دی وقرنا ولا واقمنا الصلاة وآتینا الزکاة نو کور وی ستاسو اصل مقام دی او کور کې به څه کوئ کور کې به دا نه کوئ چې ټوله ورځ د غوان غیبتونه وکئ چې فلانی کټوی سمه نه وه د فلانی پیدار سم نو نه اقمنا الصلاة وآتینا الزکاة قائم کئی تاسو مد او ورکی زکاة وآتینا اللہ ورسولا و اطاعت دا اللہ و دا رسولو کئی ولی وَإِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ یقیناً اللہ خواڑی چوے تاسو پدی احکام و عملو کئی چھ ختم کی تاسو نا پریدی اہل بیتو دا مطلب نه پتاسو کی پریدی دا ہر قسم پریدی اللہ تاسو نا لری کول غواړي ولی چې تاسو نمونه یې کنه د امت د نور زنانو د پارا اهل البیت و یطهرکم تطهیرا او چې پاکی تاسو تطهیرن پاکول اهل البیت دلته کې صراحتن ازواج ته شامل دي کنه نو نبی علیہ السلام بیا دی آیت وقت کی حضرت علی عبادو حضرت فاطمہ حسن او حسین اوی وی چې یا الله دال بیت دی دما د دې اذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهیرا نو دا حدیث مطلب دا دی چې دام دما په اهل بیت کې داخل کا یا الله د دې دا مطلب نو چې ازواج تن او باسی دا خطاو شیعو تن ځان له دغه مطلب جوړ کو مونږ وو چې اهل بیت کې اصلا خو ازواج وو کنه دا حدیث مطلب دا دی چې یا الله دا حکم زما دی تم شامل کا نوم زما اولاد دے وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آیَاتِ اللَّهِ او یادوي تاسو هغه چې لوستل کیږي ستاسو په کورونو کې ستاسو په کورونو کې چې لوستل کیږي هغه څه چې د من آیات الله والحکمه یعنی الله آیتونه او سنت دا یادوي دل معلومه شو چې د زنانو د پاره مدرسه اصل کې کور د کور چې کور کې د هر څه یادای نو کور کې به ورته څوک یادای د کور نارینه به ورته یادای نو د کور د نارینه دم ذمہواری ده چې د کور والو اسلامی د تعلیم خیال بساتی یا خپل ولا ورکی کا خپل تعلیمی ورسکا او کا خپل نشي ورکوله وخت نشتا نو چې دا غي د تعلیم تنظیم دیو کی دا د دې الا کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیته ان الله کان لطیفا خبیرا ان المسلمین بشارت یقینا مسلمانان نارینا و مسلمان زنانی مومنان نارینا و مومنان زنانی تابدار نارینا و تابدار زنانی ریختینا نارینا و ریختینا زنانی صبر کون کی نارینا و صبر کون کی زنانی والخاشعین عجزی کون کی والخاشعات عجزی کون کی زنانی والمتصدقین صدقہ کون کی نارینا والمتصدقات او صدقہ کون کی زنانی والصائمین روجدار والصائمات او روجدار زنانی والحافظین فروجهم او حفاظت کون کی دخل شرمگاہ نارینا او زنانی والذاکرین اللہ کثیرا اللہ ډیر یاد ان کی نارینا والذاکرات او زنانی تیار کړي دی الله دوی د پاره مغفرت و اجر عظیم او اجر غټ وما كان لمؤمن ولا مؤمنا دا نهم خطاب دے مومنانو ته د دې خطاب مطلب دا دی چې دا الله فیصله په یو شیز کې موجود وي نو تاسو با داغینا خوا دی خوا نه کیږي خپل رائے به پکې نه چلوي بس داغه فیصله اطاعت په تاسو باندې لازم دی
دا آیتونه وی په هغه وخت کې نازل شوي چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام د زید ابن حارثې دپاره د خپل تر لور حضرت زینب لاس غوښتو، نو حضرت زینب او د هغې ورور عبدالله ابن جحش دی د دې رشته باندې دومره خوشحاله نه وو. مطلب یې دا و چې موږ خو قریشیان یو، اوچت قوم والے وو، او زید اگر چې عربی النسل دی لیکن د غلامی دا خو پې لګېدلی که نه، لیکن دغه آیتونه رالل. آخر کار حضرت زینب هم رضا شوه، رور هم رضا شو چې بس صحیح ده. لیکن لګي داسې چې رستو بیا د زینب او د زید ابن حارثه یو بل سره جوړ رانغی، دغې وجې نه دا طبي یو فرق غوندې چې دی محسوس کړی د دې وجې نه بیا فرق را یو بل سره جوړ رانغی. حقیقت کې خو بره فیصله شوې وه مخکې نه چې زید سره به نکاح کیږي، بیا به دې پریدي او پیغمبر به په نکاح اخلي. نو دلته کې زید رضی الله تعالی عنہ به بار بار نبی علیہ السلام ته تو چې زه طلاق ورکول غواړم. نبی علیہ السلام ته دا احساس وو چې که ده زینب طلاق کړه نو د هغې بل څه صورت نشته بې د دې نه چې زه ورسره نکاح وکړم. د هغې تلافي به صرف په دې صورت کې کېږي چې بیا دې ورسره زه نکاح وکړم، او که زه نکاح کوم نو معامله به ډېره خرابېږي. دا د نبی علیہ السلام زړه کې خبره وه. نو بار بار به حضرت زید ته وی چې ما طلاق مو ورکو، امسک علیک زوجک، خو لیکن اشول هغه چې کوم الله ته منظور وو. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة او ندی مناسب د یو مؤمن نارینه او د مؤمن زنانې دپاره کله چې فیصله الله او رسول کی د یو کار چې وي دی دوی دپاره اختیار د خپل کار نه، دا ندی مناسب. دلته هم ته ممکنه ده هر یو له پکار دي چې خپل ګروان کې وګورو که نه. مونږ ته د الله او د رسول فیصلې پته یي، کاروبار کې پته ده چې دروغ ویل منع دي، دیانت سره کاروبار کول دی منو په خوله وو، لیکن حقیقت کې مونږ کاروبار په هغه طریقه کوو چې کم زمونږ زړه غواړي. او اسانه خبره ده چې خلک ټول داسې کوي، نو هلته کې بیا مونږ دې ته نه ګورو چې د رب او د رسول فیصله شته، نو بس په هغه کې زما خیر دی. ومن یعص الله ورسوله، چا چې نافرمانی د الله او د رسول وکړه نو فقد ضل ضلالا مبینا، نو دی واضح گمراه شو. و اذ تقول للذي، کله چې تاوی هغه سړي ته چې الله پې انعام کړی و، زید ابن حارثه چې ایمان توفیق ورکړی و، و انعمت علیه، او تا پې انعام کړی و چې آزاد کړی دی و، تا به هغه ته وی چې امسک علیک زوجک، ایثاره ساته ځان څخه بیبي خپله، واتق الله، الله نه ویریږه، وتخفي فی نفسک، تا په خپل زړه کې یو خبره پټوله چې الله د هغې ښکاره کوونکی و. دلته په تفسیرونو کې زیاتې لیکلي دي چې نبی علیہ السلام گویا زړه کې حضرت زینب سره مینه کوله، ظاهري طور باندې حضرت زید ته وی چې می طلاقو، دا غواړو نه عقل منی او نه د نقل کې گنجائش ده. الله وی چې تا زړه کې هغه خبره پټوله چې الله د هغې خبرې ښکاره کوونکی و. نو الله کومه ځای کې ویلي دي چې تا د زینب سره مینه وه؟ الله خو دا ووایي چې وتخشى الناس، دغه خبره وه. وتخشى الناس دا خبره د پیغمبر زړه کې پرته وه چې ګوره بیا خو به نکاح ماله کول غواړي، او چې زه نکاح وکړم نو دا خلک به څه وایي. فطري او طبي خبره وه چې دا به ډېره غټه پروپیګنډه جوړه شي، زما خپل ملګري چېرته مانه بدګمانه نه شي. نو وتخشى الناس والا خبره د پیغمبر زړه کې وه، او ته یریدې د خلکو نه. والله احق ان تخشاه، حالانکې الله ډېر لایق دی چې ته د هغه نه ویریږې. فلما قضا زید منها وطرا، نو کله چې زید پوره کړه د هغې نه وطرا حاجت، معنه چې کله زید نکاح ورسره وشوه نو زوجناکها، نو بیا وله زید طلاق ورکو، نو مونږه نکاح کې درکړه تا ته هغه
لکی لا یکون علی المؤمنین حرج دی د پارا چې پاتې نشي مؤمنانو باندې ستنګسیا فی ازواج ادعیائهم د خپلو پخلی ویل شو زامنو د خودو په نکاح کې اذا قضوا منهن وترا چې کله دوی و پوره کی دا غینه حاجت او د الله حکم مفعولا کړه شوه ما کان علی النبی من حرج نشته د په یو نبی باندې ستنګسیا فیما پاغس کی چې الله فرض کړی وی له د پارا الله چې پیس فرض کړی وی دعوت او تبلیغ دے یاد زینب نکاح دا چې پتا باندې الله حلال کړی وانه پدې کې نبی باندې هیڅ ګناه نشتا سنت الله فی الذین خلو من قبل طریقه دا الله دا پاغت هغه پیغمبرانو کی چې غوی دین مخ کی تیر شي دي کله چې با الله یو بد کار ختمو نو دا غي په عمل به ختمو نو پتا کې الله دغه طریقې مطابق عمل کو چې دا رواج دې ستا په عمل سره ختم شي او د حکم دا الله قدرا مقرر مقدورا مقرر شوه الذين يبلغون رسالات الله دا خلق دې چې رسید پیغامونه دا الله او یریږي دا الله نه او یریږي احدن الا الله بيد الله نه د هیڅ او پورا د الله حسیبن حساب کوونکې ما کان محمد ابا دا اوس لسم خطاب د مؤمنانو ته او آیت کې سلور جملې دی او په هر جمله کې د یو اعتراض جواب دی ما کان محمد ابا احد من رجالکم اول جمله اعتراض دا او چې دی نبی د خپل زید خز سره نکاح ولی وکړه نور خزی نوی سچ خامخای دی سره نکاح وکړه او د دمر حالات نه جوړ شول نو الله وی نا محمد نه دے پلار تاسو ناری نو کې نه د هیڅ یو ناری نه دا زید ابن حارثه خو رجل دے ناری نه بلوغت رسیدلې د محمد خو څوک بالغ بچی نشته دے کوونو هغه خو مخ کې نه مرشي دي ابراهیم وغیرہ وړکوالی کې مرشي دي نو در رجل ای چار رجالو کې نه د یو رجل د پلاری نه دی چې تاسو وایي د ذی خز سره نکاح وکړه نو دا کم دی د محمد ها ولکن رسول الله لیکن رسول د الله دی څه مطلب کسو کې اعتراض کی چې خامخا د نکاح کولو ضرورت سوو دا دمر تانی خو بنه ملاوي دی نکاح ولی کولا وی ذکا چې د الله رسول دی او دا د رسالت تقاضا دا چې خلقو ته او خی چې دا کار بد دی وخاتم النبیین دریم جمله دا نو دلس ضروری وا کی دیشی یو بل پیغمبر براغله او هغه به دا رواج ختم کړو وی نه دی خاتم النبیین دی د نرس بل سوګ نه را دی چې هغه دا رواج ختم کی وکان الله بكل شیء علیما دا درد چاو ویلی چې د اخیری دی وی الله پار سپویا دی نو الله ورته خاتم النبیین ویلی یا ایو الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا یو لسم خطاب مومنانو ته د وهم او د شکوکو د دفعی علاج ورته خی وی ایمان والو یاد وی الله یاد ول ډیر وسبحوه پاکی وای دا الله سبا او بیگا هو الذی دا ما قبل اللت الله غذات دے یصلی علیکم چې رحمتنا وری پتا سو باندې ملائکته او فرشتي داغو دې د پارا چې وباسي تاسو د تیارونا ال النور رڼا تا د منافقت نا اخلاص تا وکانه بالمؤمنین رحیما او د مؤمنانو باندې رحیما مهربان تحیتهم یوم یلقونه تحیات توفا د هغی په کمرت جبا ملاویږي هغی الله سرا سلام سلام بوي درې مطلب د دې کې دیشي یو دا چې کلا الله سره دای مخامخ کیږي نو الله به ورته په خپل د دې په استقبال کې سلام وای لکه سورۃ یاسین کې وای سلام قولا من رب الرحیم دویم مطلب دا دے چې ملائک بعد دیتا اللہ دا طرفنا سلامون وی لکا سورة النال کی تیر شل الذین تتوفاهم الملائکت طیبین یقولون سلام علیکم دوم مطلب کی دیشی دریم مطلب دا دے چې یو بل تبدی سلام وی چې کلا اللہ تا مخامخ شی
لگا سورت یونس کے تیرشی دی دعواہم فیہا سبحانک اللہم و تحیتہم فیہا سلام. نو دلتا کی دی جملے درے والا مطلب عقیدے شی. وَآدَ لَهُمْ اجرن کریما و تیار کری اللہ دی دا پارا اجر کریمن عزت من. یا ایو النبیو اے پیغمبرہ یقیناً مونگ لے گلے تو بیان ان کے او زیر ورک ان کے او یر ورک ان کے او بلون کے اللہ طرف تا داغ پا حکم سرا و سراجم منیرا و روشن چراغ و بشر المومنین و زیر ورک مومنانو تا یقیناً دوی دا پارا بویدہ اللہ دا طرف نفذ الغٹ ولا تطع الکافرین او تو وینا ممنا دا کافرو او دا منافقو ودع اذاهم او پریدا د دی اذیتنا او توکل کا پا اللہ باندې وکفا بالله وکیلا او پورا دی اللہ ذمہوار. یا ایو الذین دولسم خطاب مومنانو تے ایمان والو اذا نکحتم المؤمنات چونکہ حضرت زینب نکاح صرف شی ود حضرت زید سرا او بیا طلاق شو قبل الدخول. یا ایو الذین آمنوا ایمان والو کل چتاسو نکاو کئی دا مومنو زنانو سرا بیا طلاق ورکی حقویتا من قبل ان تمسوهن مخید دینا چتاسو رسیدلی ای حقویتا فما لکم علیہن نو نشتا تاسو لرا پاغی باندے سعدت چتاسو اشماری دا دی بیا عدت نشتا دی توی مطلقہ او غیر مدخول بہا. دلتا کی چه کم خزا چه اغی سرا نکاح اوشی او د دخول نمخ کی اغی تا طلاق ملاوشی نو دو مسئلی وی دا اغی پا بارکی. یو دا چه مہر باورتا ملاویگی او کنا نو دا اغی تفصیلات سورة البقرہ کی تاسو ہوئے چه که مہر مقرر نو نو بیا مہر نشتا صرف متعوہن. ہاں که مہر مقرر و نو نیم مہر. دویم مسئلہ داغی داوی چی عدت بتیری او کنا نو دلتوی ما لکم علیہن من عدت نشتا. لیکن دا یاد ساتی دا یو مسئلہ دا چی دا انسان مانی متشابہ ہو لگی. دا دا طلاق پا صورت کے دا چی دا طلاق پا صورت کے داغی عدت نشتا او که دا نکاح نرستو او دا دخول نمخ کے اغا خاون مرشو نو بیا با عدت تیری سلور میاشت او لس را دی هغه با وی بیا ولی چې دا آغی تعلق دے زوجیت سرانو زوجیت دی دا آغا خاون سر مناقض شے دے ناغا با بیا تیری تعتدونها فمتعوهن نو مذی ورکی دیتا وسرحوهن و رخصت کی دی سراحا جمیلا پخیست رخصت اولو سرام. یا ایوہ النبی اے پیغمبر انا اخللنا لکا ازواجک اللاتی یقیناً منگا حلالی کڑی تا دا پاراستا آغا خزی چتا ورکڑی اغیتا اجورہن مہرون دا غی وما یو قسم دادی چتا ورلا دا نکاح مہر ورکڑے دویم وما ملکت یمینکا و آغا خزی چستا خلاص دا غی مالک جوڑ شید مما دا آغا چانا چی اللہ مہربانی کڑی پتا باندی حقا تعالی پارا حلالی دی. دویم بنات عمکا ستا دا پلار دا طرفنا چکم رشتہ دار خزی دی لکه ستا د تر لونا و بنات عماتکا او د پپو لونا و بنات خالکا او ستا د خالا لونا چې د مور د طرف نه د کم رشتہ داری دی و بنات خالاتکا ستا د ماما لونا او د خالا لونا چې هاجر نه معاکا هجرت کړی تا سره نو دا سلور قسم شوی یو وامراتم مومنا او یو مومن خزا کاغو بخی اخپل دان لنبی پیغمبر د پارا کاو غاڑی پیغمبر ان یستن کی حا چی نکاح کی واخلی نو خالصت لک من دون المومنین دا بصرف او صرف تا د پاروی بید عام مومنانونا قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم یقینا منتپت دا حق سچ من فرض کری دی پدیبانے ددید بیبیانو پا حق کے مہر وما ملکت ایمانہم او حقا چ مالکی جوڑ شوی دی ددی خلاسنا لکی لا یکونا دی دا پارا چ پاتی نشی سختنگ سیا او اللہ دے غفور الرحیم ترجی من تشاؤ منہن ترجی من تشاو رستو کولشی چی سوک غاڑی دوی کنا او زان سکے رشتی کولشی الی کا زان تا من تشاو چی سوک غاڑی مانا یو نسیوا تعالی اجازت دے
او پدی کې بیا تاسو کې اختیار دی که سفر کې سوګزان سره بیول غواړي نو چې کومه بودی بوتلې شي چې کومه رستو کې نو رستو کولې شي دغه شی ومن ابتغیت هغه څوک چې تی ولټې ممن د هغه چانه عزل د جتا لري کړي وي مانه چې یو دلته د هغې نمبر ختم کړی وي او بیا یې ته ځان څخه یو دیا کول غواړي نو دم اختیار دی وی دا ځکه د هغې حق نه دی پتا باندې د هغې حق نه دی خو ستا طرف نه دا احسان دی نو په دې وخت کې که ته هغې سره معمولی حق ورله ادا کې نو هغې به ډېرې خوشحالېږي او که بل صورت شي چې په تا د هغې حق شي نو بیا هر یو به خپل حق غواړي وایي ځکه د دې فایده ذکر کوي چې ذلک ادنا ان تقر اعینهن دا ډېر نږدې دی چې یخې شي سترګې د هغې ولا یحزن او خفه نه شي ویرضین او خوشحاله شي بما په هغه څه باندې چې ته ورکې دی ته کلهن ټول او الله پوهېږي په هغه څه باندې چې ستاسو زړونو کې دي او دی الله علیما حلیما لا یحل لک النساء من بعد یو لسم خطاب دے پیغمبر تا نه حلالیږي تعالی را خزه من بعد د دین علاوه دا قسمونه چې کوم ذکر شول د دین علاوه تا دا ندی حلال او نه دا حلال دی چې ته بدل کې دای سره سوبل خدا موجوده چې کوم ستا په نکاح کې دی دای پرې دی او د دې په دی بل راولي دم ندی حلال یعنی تعالی طلاق ورکولم ندی حلال ولو اعجبک حسنهن اگر که خلقی تا دا غي حسن ها الا ما ملکت یمینک مگر هغه چې مالک جوړ شوی دي ستا خلاصونه او د الله پار سبان رقیب نگابان یا ایو الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی داوس دیار لسم خطاب دے مومنانو ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې د حضرت زینب سره نکاح وشوا بیا د ولیمې دعوت وو د حجاب آیتونه چونکې لا نور راغلی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ولیمې په دعوت کې مسلمانان ټول رالل تنگ تنگ کورونه وو یو خوا ګډ کې حضرت زینب ناسته ده او دوی ناس دي څوک بیا د وخت نه راغلی دي او څوک بیا خوراک یې کړی دی او هم ناس دي چې د نبی علیہ السلام صحبت راته ملاو شي او دی خو خیال نه تو چې نبی هم تنګیږي او دا ښځه هم تنګیږي چې مونږ لاړ شو نو الله دا آیتونه وکړل چې آینده د پاره مسلمانانو له سبق شي او دی کې آداب خی مونږ مسلمانانو ته آداب د دعوت ویا ایو الذین آمنوا ایمان والو مد ننودی کورونو د پیغمبر ته چې بیا تینا عام مراد دی الا ان یوذن لکم مگر دا چې اجازه وشي تاسو ته مانا تاسو با الو دعوت لدی چې دعوت کې وبلل شي بی بلل به تاسو دعوتونه نه دی لکه مونږ په شان دی زمو دتی کنه بلل ملل نشته ټول پکې روان دي نبی علیہ السلام وی دخل سارقا وخرج مغیرا چې بی وینا یو سړی دعوت لدی نو داسې دی لکه غلړ او لوټ والا واپس راغی هلته چې څه وخوړل نه دی پغلا وخوړل او وی لټل او لوټلی وکړو دی ترې نه ووتو نو الا ان یوذن لکم مگر چې اجازه وشي تاسو ته بغیر د اجازې بن بلائے مہمان بن جوڑے گی بل الى طعام تا دویم ادب دادے غیر ناظرین اناہو چی نبیئی تاسو انتظار کون کی داغی دا پخیدو منا غدر تا کم ٹیم خولے دے توائی حدینا چی ختم شود رگا اتی خولی دی چی مونگولا او بجی لڑ شو اور حالت داغا شید غریب شی نه دی تیار او ته والا په سر باندې ناست دی نو یا به کچه پاتې شي یا به تنه خراب شي چې کم وخت درته خولی دی په هغه وخت باندې لړ شه غیر ناظرین اناهو ها دریم ادب دا دی ولکن اذا دعیتم فادخلوا لیکن کله چې وبلل شي نو داخل شي لکه ما درته ووایي چې بی د دعوت نه مزئ بغیر د وینا نه مزئ او فیدا طعمتم فانتشروا چې کله تاسو اخری نو خوار شئ ولا مستانسینا
او نه یی تاسو آرام کوونکی له حدیث د خبرو د پاره چې تاسو وای چې راځه خو پکله کېدل د بدل ته کې بکینو خبره وکاو نه اوس بداغه نور سه خپل ضرورتي یا بداغه نور کارونه وی بس چې تا مقصد حاصل شو نو عزتنا ان ذالکم ماوی داغی دعوت متعلق آداب لیکن دا د ټول امت د پاره عام دعوت عام آداب دي او د دې تعلق چونکه داغی دعوت سرونه د کوي ان ذالکم کان یود النبی یقینا دا خبره تنگي پیغمبر خواغه حیا کوي تاسو نه د حیا د وجنه تاسو ته سوای نه هو الله لا یستحی من الحق الله خو حیا نه کوي د حق نه وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا بل دبراغه او چې کله تاسو غواړئ د دې ازواجو نه څه ضرورت که د دین ضرورت وي او که د دنیا ضرورت یو شی وي فَسَأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ نو غواړئ به د دې نه د پردې نه رستو اوس دې نه رستو د پردې حکم راغی اوس هغې نه رستو بیا د ازواجو په کورونو باندې پردې ځونډې شوې بیا د نورو مسلمانانو په کورونو بیا حکم داو دی کې استاد سوچو کوي چې دا حکم ولې راغې چې نارینه دې د زنانه مخونه ګوري کنه وسلوهن من وراء حجاب نو معلومه شو چې دا مخ چې دې دا په حجاب کې داخل دی مخ نه مستثنا کول نشي ها ذالکم اطهر لقلوبکم وقلوبهن دا ډیر پاکون کې د استاسو زړونو لا او دا غي زړونو لا وما كان لكم او مدب دے او ندی تاسو لا مناسب ان تودو رسول الله چې تاسو خفه کید الله رسول ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا او ندا چې تاسو نکاح کید داغه خذ سرا داغه نرستو ابدن اسکلا دا یو اتم ادب ذکر کو چې د پیغمبر بیبي سره داغه د وفات نه رستو تاسو نکاح نشي کوله عام امتیانو د پاره داده چې امتی مړ شو داغه خزه سره داغه نه پس نکاح کی دی شي د عدت نه رستو خود پیغمبر دا خصوصیت د مونږ وو نو دی وای چې دا ځکه کنه وګرا چې پیغمبر ژوندې ده کنه او د ژوندۍ سړي خزه سره نکاح نه کیږي نو بیا خدا هر ژوندۍ خزه سره نکاح نه کیږي نو د پیغمبر بګه څه کمال شو مونږ وو نه پیغمبر وفات شوه دی او د نور امتیانو د وفات نه رسو دا غي خزو سره نکاح کیږي خود پیغمبر خصوصیت او کمال داده چې باوجود د وفات نه دا غد اغه نه رسو دا غ خزي سره به نکاح نه کې وجه او حکمتنا الله ته پته ده ان ذالکم کان عند الله عظیم یقینا دا الله په نس باندې عظیمن غټه خبره ده ان تبدو شیئا کتا زخکار کئی او شی او پټ کئی نو یقینا الله پار سمانه پوا دی لا جناح علیهن دا اوس بعد مستثنیات ذکر کئی د حجاب د مسلې نه چې نشته د اس ګنا پدای باندې پدی زنانو باندې فی آبائهن ولا ابنائهن د دې په پلارانو کې او نه په دامنو کې او نه پرونو کې او نه د رونو په دامنو کې او نه د خویندو د دامنو بارک او نه د عام زنانو بارک ولا ما ملکت ایمانهن او نه د هغه چا بارک چې مالکانی جوړ شوي دي د دې خلاصونه معنی وینځي وتقین الله او یریږي د الله نه نو څوک وای چې دلته کې هم وای وګړه د تر او د ماما ذکر پکې نشته کنه نو معلومه شو چې د هغې نه بم پرده وي نمو او جنہ د تر او د ماما ذکر بکی ذکر نشتا چې هغه خو د زنانی د پارا بمنزله والد دی کنه هغه بمنزله والد دی ذکر د هغې ذکر یو نشو بل دا چې کله وراره او د خوریو ذکر یو کو نو د وراره نه د نکاح د پردې د حجاب نه حجاب وجه صدا چې دا هغه د پلار سره د دې تعلق دی نو هغه سره هغه نه خو بخامخه دغه کوي کنه نو گویا د وراره او د خورئی ذکر چې دا مستغنی شو د هغې د ذکر نه ځکه دلته ذکر نه دی شي
ان الله كان على كل شيء شهيدا ان الله وملائكته يقينا الله فرشتي يصلون على النبي درود نوای په پیغمبر نو ایمان والو تاسو په درود وایو سلام وایي سلام یقینا هغه خلق چې تنګي الله او رسول لعنت به کوي الله دنیا او آخرت کې او تیار کړي دی د پاره عذاب شرمون کې ولذین خلق چې په اذیتون رسي مؤمنانو نارینه او مؤمنانو زنانو ته بغیر دا جرم نه چې دی کړي وی فقد احتملوا بهتانا نو دی وجد کو یو بدنامه و اسم مبینا او گناہ کارا تخویف شدید دے شیعہ و رافضہ لپارا چې ما د تاریخی روایات موضوع او د منګړت روایات په بنا باندې د پیغمبر په صحابه باندې تبرع کوي هغه د پاره بغیر مکتسبوا فقد احتملوا بهتانا یا ایو النبی قل لازواجک و بناتک اے پیغمبر او آیا اخبل بیانو تا و بناتک اخبل لونو تا و نساء المؤمنین او د معام مومنانو زنانو تو آیا سو آیا یدنین علیہن من جلابیبہن چی اویزان دی کی بدان باندی اخبل پڑونا من جلابیبہن اویزان دی کی دبر ندی زوند کی نمخ بگرون بے پڑ شو کنا نمخ د حجاب نا مستثنا کول دا صحیح خبره نه ده او بیا داغي په بنا باندې دا قانون جوړول چې مخ په حجاب کې نه ده داخل لکه ایران او مصر وغیرہ د دې علماء یا د عربو داغي فتوا دا چې مصر دا حجاب کې مخ نه ده داخل البانی سے وغیرہ داغي دا فتوا وا لیکن زموږ علماء وایي چې نه دا صحیح نه ده ها هغه استدلال د بعضی روایاتو نشتا احادیثو کې وګوره هغه احادیث د سن دي چې هغه دی مسلې د پاره راغلي تاسو به وګورئ دا غي نه صرف دا معلومیږي چې وګوره مثلا د حضرت عباس زید د نبی علیہ السلام دربار کې یو خضر اعلی دور باندې نظر واچو نو وی معلومه شو چې هغه د حجاب نه بغیر و د څه خبرې دي نو مونږ وو چې دا هغه حدیثو محل وقوع نه دی متعین کېدی چې هغه د حجاب نه مخکې خبرې وي نو دغسې احتمالي روایاتو باندې بیا فتوا او بیا په فتوا باندې استثناء کول دا صحیح نه ده صحیح دا د وګوره وصلون من وراء حجاب مقصد بیا څه پاتې شو که دا مخ مستثنا شي نو یدنین علیهن من جلابیبهن ذالک ادنا ان یعرفنا دا ډیر نږدې دا چې دی به وپېژندلی شي چې حجاب والا وی زنانا نو معلومه شي چې دا څوک شریفه ښځه ده نن په دې زمانه کې دغه حال دی بیا څوک ورته نه نږدې کېږي فلا یؤذین نو دوی به نه تنګولی کېږي خلق دا د الله حکمت دی بیا او چې بی حجابا بی پردینو هر یو ورته ګوري استشرفها الشیطانو هر یو وای جوړه دا بالکل خراب ده بدکار ده او دی الله غفور الرحیم لئن ينتهي المنافقون زجر د منافقانو ته کباد را نغل المنافقان واغ خلق چې دا غي په زړونو کې بیماری دا والمرجفون فی المدینه او پروپاګاندا کولو والا په مدینه کې کدی بعد را نغلل نو لنغرینک بهم خامخامون به ولګو تا دی پسې بیا به دوی نه پاتې کېږي ستا په ګوان کې په دې مدینه کې مگر څه لږ او لږ بم پاتې کېږي نو ملعونین لعنتیان به وي چې کم دی مو موندلی شي نو وبنیولی شي او قتل به کړی شي تقتیلا قتلول سنت الله طریقه د الله دا په هغه چا کې چې تیر شوي دي دې نه مخکې ولن تجد لسنت الله تبدیلا هېڅ چرې به ته نه مومې د الله طریقې لره بدلېدل یسألک الناس عن الساعة زجر تپوس کوي تانا دا خلق د قیامت باره کې نو ووایه انما علمها عند الله یقینا علم د قیامت خو الله څخه دی ما ته وایي څه پته ده زه ستیله خو نیم راغلی چې تاسو ته ووامه چې قیامت کله دی د قیامت د تیاری انذار درته کومه په هغې غوږ نږدئ تاسو وما یدریک او تا ته څه پته ده کیدی شي چې قیامت وي نږدې یقینا الله تخویف اخروی دی آیت نمبر 68 پورې یقینا الله لعنت کړي دی کافرو باندې او تیار کړي دی د پاره سعیرن اور
ہمیشہ بوی دی پاغی کی ہمیشہ نہ بمومی دی سوک بچ کون کے او نہ مددگار یوم تقلبو پکم رد چبا اڑولے را شید دی مخونا فی الناری پا اور کے یو شے چے انسان پا اور ماندی ریتی نو کلے تثی کی کلے تثی اڑی را اڑی ہے علیات باللہ دی بمدغسی ریتی کی پا اور باندے یقولون دی بوئی چی یا لیتنا ہے افسوس اطان اللہ و اطان الرسول چی منگم دا اللہ اطاعت و دا رسول اطاعت کڑے وے و حل تا دا تمنا بے پکار نہ دی دا غی دا تمنا اللہ منگ تا دکا واورولا چی منگ دل تستر کی کلاو کزان لا چی منگ دا اسنا دا اللہ و دا رسول اطاعت دا غی عزم و قصد اکو وقالو دیوی ربنا رب دا منگا یقیناً منگا اطاعت کرو دا خپل مشرانو او دا لویو سردارانو او دا مشرانو دینی پیشوایان سیاسی رہنما فاضلون سبیلا نو اغی منگا بیلا رکھڑو ربنا رب دا منگا نو ورک دیتا دگنا عذاب او لعنت بو کی لعنت دیر یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو مکی گئی دا غچا پا شانتی چی تنکڑے و اغی موسیٰ فبرأه اللہ نو اللہ بری کو حغی دا حغ خبرونا چی دی ورطویل دی ویلی وی دا موسیٰ بارکی موسیٰ علیہ السلام قوم آغا سنگا عزیتون رسولی ہو پا دی کی خوش شک نشتا چی دا موسیٰ قوم موسیٰ تا دیر عزیتون رسولی ہو کنا یا قوم لم تؤذوننی وقد تعلمون انی رسول اللہ پخپل ورطا حضرت موسیٰ وی ما ولی تنگوئی حالانکہ تاسو پوئی گئی چی دا اللہ رسول ما دین باوجود کلبے ورطوی چی الارا لجوڑ کا کل یو نو ٹول جوند حضرت موسیٰ دا قوم دا اذیتوننا عبارت تے دل تکیم تا خاص اذیت تا اشارہ مقصد ندا بس دغا تی اذیتون دی چی کلبے ولا یو اذیت ورکو اللہ با موسیٰ تے ندغا کو و دلتا چونکہ برأہ اللہ مما قالو راغلے نو بعد وی چی دلتا آگا یو واقعہ دا چی حدیث کی دی یو دا چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا بدنام اولو دا پارا لکا ما مونگ بخبرونوے چی حامان دا حضرت موسیٰ مخالف شو کنا حامان سو کو مالدار سڑے ہو نو دیو خدا تیار اکڑا چی دا بدل پیسے درکم تپا موسیٰ مانی بدنام ہوایا ناغی دغا سیپا ڈک مجلس کی دا حضرت موسیٰ باندی بدنام و تومت ہوئی آخر کار برأہ اللہ مما قالو وکان عند اللہ وجیہ و دے اللہ پا نظمانی مرتبی والا یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والا اجری گئی دا اللہ ناو وینا کوئی وینا نیغا یصلح لکم اعمالکم نو قبول بکی اللہ تاسو لاستاسو عملونا او بخن بہو کی تاسو تاستاسو دا گناہنو او سوک چی اطاعت کئی دا اللہ او دا رسول نو فقد فاض فوضا عظیما غیب کامیاب شی بغٹ کامیابی انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض یقینا منگا اڑاندی کو امانت پاسمانونو پزمکو امانتم پاسمانونو ازمکو اڑاندی کو والجبال او پغرونو فابین ان یحملنها یو مشہور تفسیر دے دی کی مشہور معنی دے یو سو تفسیرونو لکلے دے نو آغا او پاگی کی بے دیر عجوبہ تفصیلات دی ہر چا بکی اخبر زور لگو لے آغا دا دے چوئی اللہ امانت پیش کو امانت نموراد دا شریعت دے شریعت معنی دا وہی امانت دائے پا آسمانونو پیش کو پزمکو پیش کو پغرونو پیش کو فابین ان یحملنها نو دوی انکارو کو دا امانت دا اوچتولونا و اشفقنا منها و دوی اویریدل دا دی امانتنا چی دا امانت بمونا پورا نشی و دا او خیار ہوئی و حملها الانسان اوچت کو دا امانت انسان اگا امانت اوچت کو چی کم زمکی اسمانونو او دی غرونو اوچتولونا انکارو کو نو سمر دا کمال خبر ہوا ہوئی وکان انہو کان ظلوما جہولا زگا جدے وہ ظالم و جہولا ناپوا دلتا دا تعریف پا کارو اللہ وی چی ظلوما جہولا دیکھ بے عجوبہ تاویلات دی چی دائے و تذکر دسی ہوئے منگو نا لوگوں نے نور تفسیرونو کی موگو رہی
هغې کې دا دي چې دلته حمل په معنی دی د خیانت، لکه مخکې تیر شو حملنا اوزارا من زینت القوم. حمل او تحمیل کلا امانت کی خیانت ته ویل کیږي، چونکې د امانت کی خیانت گناہ دا او د گناہ یو مانوی بوج بھی په سړي باندې. نو دلته مطلب دا دی امانت نه مراد دی امانت چې مونږ پیش کو امانت مکه اسمانونو والجبال او بغرونو باندې، فابین ان یحملنها، نو دوی انکار کو پاغي کې د خیانت نه. او امانت دلته ذمہواری دا چې د هر یو شیز د هغې مطابق ده، لکه د ځمکې اسمان او د غرونو امانت د الله د هغې ته چې کم تکوینی احکامات وو هغه د هغې دپاره امانت وو، نو هغې په هغه امانت کې د خیانت کولو نه ابینا ځان وساتو او هغې هغه امانت پوره کو. واشفقن منها، او ویریدل د هغې خیانت نه. وحملها الانسان، او انسان چې کم ذمہواری دته لګېدلې وه نو په هغې کې خیانت وکړو. نو الانسان خائن انسان مراد دی، او ولې د خیانت وکړو چې انه کان ظلوما جهولا، دی ظالم او جاهل و. لیعذب المنافقین، لام عاقبت دی، نو آخر کار اللہ با عذاب ورکی منافقو نارینو و منافقو زنانو تا، مشرکو نارینو و مشرکو زنانو تا، او اللہ با توبہ قبول کی د مومنو نارینو و د مومنو زنانو، ذکا اللہ دے غفور الرحیم. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم.